چې ستا تصویر کې کله سا وه نو زما وه دا سا وه چې په مړو شونډو خندا وه نو زما وه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو ورور ستاسو ملګری محبوب جان یم په دغه تمه په دغه هیله چې ټول مینهوال به روغ جوړ وي او د ژوند نه به مزه اخلي. مینهوالو خوا کې را سره ډېر قدرمن محترم عزیر خایون صاحب ولاړ دی او د دې ډېره مننه کوم چې ټایم یې وباسو دلته کې د راتګ ورته بخیرالۍ وایم او مینهوالو سره څه شعرونه شریکوي. ډېره مننه محبوب جانه ستا د چینل لپاره ډېره مننه چې زمونږ دا کمزورو غونته شعرونه ته مینهوالو ته په سکرین ایږدي. دغه څو شعر دي چې راځي دی که نه خیر د ستا یادونه مې رات مړي راځي دی که نه خیر د ستا یادونه مې رات مړي بس زړه کې دې وباسي نور دردونه مې رات مړي او زما د شونډو منځ کې دا ساړه سویلي څه دي زما د شونډو منځ کې دا ساړه سویلي څه دي یو ورځ به ترېنه جوړ شي توپانونه مې رات مړي زما د شونډو منځ کې دا ساړه سویلي څه دي یو ورځ به ترېنه جوړ شي توپانونه مې رات مړي کوڅې ته وتی نه شم لکه سپي به مې مات کی کوڅې ته وتی نه شم لکه سپي به مې مات کی په ور کې جخت ولاړ دی ارمانونه مې رات مړي زنده‌باد. کوڅې ته وتی نه شم لکه سپي به مې مات کی په ور کې جخت ولاړ دی ارمانونه مې رات مړي او چې ستا محبت ما ته را لملا کړه په ځوانۍ کې چې ستا محبت ما ته را لملا کړه په ځوانۍ کې په لار مې بوځي نه خپل زنګنونو مې رات مړي چې ستا محبت ما ته را لملا کړه په ځوانۍ کې په لار مې بوځي نه خپل زنګنونه مې رات مړي او احساس مې لیونی کړم په داسې غم اخته شوم احساس مې لیونی کړم په داسې غم اخته شوم هر ځای راپسې ځغلي دیوالونه مې رات مړي او په لار د دیرې نظم د ځانه بیا یریږم په لار د دیرې نظم د ځانه بیا یریږم په هره قدمه خاندي تصویرونه مې رات مړي زنده‌باد. او بوسه به یې د زنې نوا نخلمه قسم دی بوسه به یې د زنې نوا نخلمه قسم دی اکثر رانه تېرېږي شنه خلونه مې رات مړي او زیر سره بل څه دي بې له دې نه یو څو د غزلونه څو شعرونه مې رات مړي. ډېره مننه ډېره زیاته مننه